په اوکراین کې چارواکو ویلي چې روس ماریوپول کې د ډزبندی خپل وعده نه پوره کوي او بغیر د صدمې د ماریوپول په ساحلي سیمه کې د ایزوستال د سټیل فیکټرو مرکز باندې شیلنګ کوي. سی این این وای د اوکراین ماریوپول د ایزوستال دغه مرکز په نړۍ کې د سټیلو غټ پلانټ دی چې هر کال پکې 4 میلیونه سټیل تیاریږي. چارواکي وایي د دغه پلانټ شاوخوا سیمه کې نږدې 11,000 کارکوونکي او د دوی خاندانونه موجود وو. د اوکراین چارواکي وایي چې په ختیځه سیمو لوهانسک او دونسک کې هم د روس بریدونه دوام لري، خو زیاتوي روسي پوځونو ته څه کامیابي نه ده ترلاسه شوې. دا جګړه په داسې حال کې روانه ده چې د روس په ضد د جنګي جرمونو شواهد راټولولو لړۍ هم چټک شوې ده. دا وخت د اوکراین په بیلابیلو سیمو کې تر 500,000 پورې اوکراینی پولیس چارواکي د روس د یرغل او د جنګي جرمونو په اړه ثبوتونه راغونډوي. د پوځ د قانون لاندې نږدې 20,000 د جرمونو مقدمې درج کړل شوې دي او تر اوسه پورې د روسي پوځ لخوا د اوکراین په خاوره تر 9,000 پورې د جرمونو پیښې شوې دي. د یورپ امنیتی او همکارۍ تنظیم چارواکي هم په اوکراین کې د شو جرمونو په اړه لوی شمېره ثبوتونه راغونډ کړي دي. د وژنو پیښې شوې دي، د تشدد بې شمېره واقعات رامنځته شوي، د ښځو سره د زیاتو پیښې شوي. هلته حالات دومره خطرناک وو چې دوی کار ته پرې نه خودل، خو دوی ته یې څه ضرورت نه و ځکه چې ورسره د ډیجیټل یو پراخه ریکارډ موجود دی. د برتانیې یو خیراتي اداره چې د نسل وژنې یا جنګي جرمونو په اړه د آی ویټنس ټو اټراسټیز په نامه یو ډیجیټل اپلیکیشن جوړ کړی، وایي چې د اوکراین د جنګي جرمونو په اړه هم په شواهدو راغونډولو کار کوي. دوی لومړی ګوري چې د ویډیو له کوم ځایه راغله او کله اخیستې شوې ده. دا هم باوري کوي چې دا یو کارا ویډیو ده او ایډیټینګ پکې نه دی شوی او رښتینولي یې شته. د عمر په اړه یې هم معلومات اخلو او دا چې ګڼي د بل چا رسایي خو به ورته نوي شوي. د جرمونو د نړیوال عدالت وکیل کریم خان وایس اف امریکا ته ویلي، ټیکنالوژي د زوړ وخت د فرانزیک پلټنو ځای نه دی اخیستی، خو د انساني یاداشت طاقت یې زیات کړی دی. تاسو تصور کولی شئ چې د وخت تیریدو سره یو ګواه د صدمې سره مخ کېدی شي او د دې سره یې یادونه په قدرتي توګه بدلیدلی شي. که چیرې د فرانزیک ثبوتونه په سمه طریقه راټول کړل شي، نو د یو ځل غور سره د دې جوګه کېدی شي چې باور پرې وکړی شي. د هند او فرانس حکومتونو د شورو چهارشنبې په ورځ د اوکراین د روانې شخړې د ژر تر ژره ختمولو غږ کړی او د فرانس صدر د اوکراین سره د 2 ارب ډالرو مرستو اعلان کړی. د شورو چهارشنبې په ورځ یورپی یونین ویلي د روس په تیلو د 9 بندیزونو پلان لري. امریکا هم ویلي روانه اونۍ د 2 مالدارو هیوادونو سره د روس په ضد سلا مشورې کوي. نوشېروان، قلندر، وی او ای ډیوا، واشنگٹن ڈی سی.